سره سم بستیک ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن استاد سرور احمد خان شرمان دا ٹائم کې نه پنیغه د مملکت العربیه السعودیه منطقه عسير بهوان تر ټایم کې مرګ دې اثر دی خو نه نه کوم میسج تاسو سره شریک ول غواړم یقینا چې هغه میسج دی چې د هر هغه غرور په کار راځي چې کله هغه داسې قسم لسیز ملو شي نو دا خبره باغه ته یادېږي مقصد مې سب د خبرې دا دی چې داسې رونو داسې ملګرو داسې پښتنو داسې مسلمانانو مونږه او سلام ځای وکړو ولې چې داسې بس هر ډېر رونه دا قسم له کارونه په معاشره کې هم کوي د اسلام دپاره به هم کوي او د خپل ځان دپاره به هم کوي نو زمونږ ستاسو مقصد به په دنیا کې صحیح اصلاح که مونږ چې من تنقید هم کوو تنقید برای اصلاح نننۍ خبره څه ده تاسو په انتظار چې څه خبره ده څه مسله ده خو دا ډېره زیاته ضروري ده مسج ضرور په دې شیر کوم چې یو سړی په خپله په 1500 تنخواه باندې کار کوي او هغه ته یو 8000 ریال میلاو شي پوره پرس ورته میلاو شي او هغه ځان سره داسې کېږدي لکه څه ویلاس او هغه مالک راشي او هغه یو زما شانې مزدور سړی د هغه ملک د کم مل د بنګلادیش او دلته کې یوه مزره کې په 1300 باندې کار کوي هغه دپاره 8000 ریال ډېر لوی شی د کال مزدوري ده او دا رور دا پیسې روالي هغه ته واپس ورکړي چې داستا پرس تا پیسې او د خپل جیب پی اسیر و موسکی جوس پی موسکی نو دې رور ته یقینا سلام دی هغه رور څوک دی درته خیمه مراد خان شلمان آف پېښور سلام علیکم رونو خی جوړې طبیعتونه ښه دي سړی ته چې دې پټو واپس کړه خوشاله سړی ته چې مې هغه راغو دکان ته یاره زمانه پرس ورک شوی بس ما ورته چې هغه اندازې ته مې وکتل سړی مړ کېدو سم بس ایسته مې جیب ته راس کړو بټوه مې ورور کړم یا دا واخله سیر مې په دې ورځ کړم اوس دکان کې راته مړ سلام دی سیر مې په وس کړو او نور خوشی شو سیر مې تا وس کړو سیر مې په ما وس کړو منم دی یار قسم دې ستاسو مرګري ته مې نه مېره کې بټوه مې راشي او سړی مې سیر وس کړم ماته بټوه پرې دې دا 400 روپۍ دي ته مانو 100 روپۍ راکا تا کنه نه 100 روپۍ مې واغستې مې دا اوس ښه خو دا مړه دا داسې کار دې کړل دی کنه یقینا چې دې جزا به خوري پاک دا مونږ پرځ دی بل دا چوبل سره ونه کو کو دا سودې او کدا د زمانه خسته ونه زو خو دې او دا جن به ما ولا ورکی سودې راته مې نه ورکو نه هیڅ خبره نشته تاسو ته سلام دې تاسو والدین ته سلام دې دا غو تربیت ته سلام تعالی چې کوم تربیت تر کړې دې دا کړې ستا والدین لذي ستا قوم لذي ستا علاقې لذي ټیک ده کنه نو مقصد زمونږ د خبرې دا دی رونو هر څوک چې زما ما دې کس نه اورېدلې خبره ده چې دې تیر شي بختر کې یو کس په سودا کې پرس مونډلې او پای کې څه پیسې یو کس په ځان ننګره کړې ده هغه خبره ماډر لر علاقې کې وره ده ماده شبل مرګي دا خبره وکړنه لغوم دی وجنبي پرسو هغه ټیم کې وبګي 100 روپۍ وي هغه په ځان ننګره کړې نو بهر حال هغه ورکم زما دا خبره ووري او هغه وګونو ته دا خبره ورسې کې دي شغه زما ما پی جنیم نو کاغه د غسیز په دنیا کې واپس کین دا د پاره بډې رخی او یقینا چې ډیرو ته سلام کوم مراد ته الله دیو کې چې منګه ټول رونه ټول پښتانه ټول مسلمان داسې جوړ شو څنګه ماشه زکه چې پیسې د لاس خیره د زیرا زینن شته سبا نشته او بالکل صحیح خبره ده بالکل او بل خبردار چې په دې دن تنگ وخت کې په دې حالات کې چې سړی پر دې امانت واپس کړه دا د غټه دغه خبره ده احساس خبره ده او تاسو ته ټول تر ورونو طرف ماشا الله سلامونه روان دي ټول سلامونه وعليكم السلام مراد بيدا کریډ تاسو فیملی له والدین لذي ولې چې دا دغه تربیت ته کچری هغه ته مې مهنت نه وکړنه کې دې چې تاسو تعجب کې چې ولې اجر اته در یال خو څو څور لګ روپې دي اته در ریه زما په ټول کور جوړې دا هغه چې ما وکړ ته یار ما مانت کې خمه دا چې در سي زیور کوم چې سودې هغه ته نه ور کوم چې د بیر سکرا و هغه ته ور کوم بالکل ورو دا چې چلې دا 6000 مو دراسه پښتو ژوند دی دا 6000 مو دراسه اسلام ژوند دی دا 6000 مو دراسه دنیا د لیول روان دی پوه شو کنه بالکل الله دی وکي خبر کوم دا سودانو ته چوي ما کنه چې نه ور کوم هغه پدی وځ نه ور کوم جګړه ته موږ سره ډیر ځات ظلمونه کوي نه خیر دا موږ په کومش پک 100 روپۍ راځي هغه موږ 2000 سره 3000 یا لا خیر دی خیر دی خبر نشته نو بس پدی وځه الله دې خیر نبی خو دې زیره کوي هغه پکاله وځه پاکستاني ما سوچ په همیشه د پاره خکو مراد به ډیر زیات د خره پدی نه پر ټایم کې د پاکه زمارونو کړه ټلیفون ولې ټایم کې ونه کو نو ډیر زیات بخوي زکه چې پروګرام موږ بداسې موضوع مندر وړه دي چې دا د هر سړی دړه خوشالیم جوړې دي شي او درد هم جوړې دي شي درد داغه دي چې کله انسان دنیا رخصت شو نن موږ د زمکه د پر یو غنا درې فوټه خو درې فوټه خته شنو موږ سی او خاک او خاورې وسوم خاورې نو زه به تاسو ته خبرو کوم دا ضرور میدان استه کې یو سرزم اصلا به ذاتي خود زه غلا کوم یو حرام کوم زه کول ورته ویناو کوم بچو ته کوم مور پلار ته کوم چې تاسو ما سره پدې کې سالې په جهنم کې به زما سره یو ځای والله که سوکې ومني وعليكم السلام ورو را په خیر علي راځه یو ایم نه مني ټول به چې خپل کار کوه ټیک ده کنه نو موږ د په کار درونو چې موږ ته داسې اوسې ملاو شي او ډېر وروند کی موږ یې واپس کو داسې خبرې ما ډېرې لیدلې یو ځل یو کس ته جدي نه راغې او زما خبره او هغه د جدي نه پرسان سره وړو
نو پرش ته جدی نه خمس مسجد ته وروړې او په خمس مسجد کې هغه غفرس گزار کو ملګر پرس ته چا دی و چې دا خو ماته ملو شو نو ما چې غفرس چوت کو نو پای کې اقامه او لیسنس پکې او کس نمبر پکې نو زه ولګم د مډل دیونو کوم دا پرس ته دی ویو مې ته کم ځای ویزه پچا ده کیما سوډانه او تقریبا هغه ماته ویته چرته مې زه خمس مسجد کې خدا پرس تل کې پروت دا مو ته نه چې دی الک وروړې دی و چې دې کې پیسې ما بخري دغه ته حکومت لیدار لیسنس او اقامه را ولګلو نو ما سوچ کوم زه بخپل به ویل دم یره مې کې دې شي اوس دې سال ما مونږ دا وګی چې دا تار وړې دې دغه د جدي تا وړې دې نو ما غرور ترې مې ملګری دا کار ډېر زیات غلط کړې دې کته دې نه پیسې اسه غستر خپل ته جده کې به دې غرزورې دې خمس ته به نه راوړځه کې وته 100 کیلومتر لار ده نو الله دې وګی چې دا سونه مونږ ته ملاويږي او مونږ یې هغه وارثانو ته هغه مالکانو ته رسو دا رب ورکړه چې دې هغه ډېر زیات دوی دې به لحاظ به ملازین دې انسان به سور کوي خو شو کنه نو دا یو معمولی شان میسج او ورنه شه ده ته تختی دي ته ما ديګه شو ازه کې چرته دي نه نه اوره دا اوره کنه شوقي نه نسوار مسوار لګي ونه نسوار لګي خو په خلار مرادي کور ایک ایک سبو کړی دی خار کو کور ته ما کې شوقا ترا کړی نه نه نسوار ته لاس کړی سبو ماخه ما دې مات کو نسوار ته نه لیسم نواد ته مور کې میسج ورکړ دی خلکو ته سوي ماسو خي خبره وکړه دا ورور د خبره ورته وکړه د چې کوم شای پیدا کړای وو یا خلکو ته وس پر واری ګ دا ډیره د خیر خبره کنه دا مسكين سړای دی دا نه د چ ډیر پیسې لري خبر لري خو باس خدای دې د غسره کو کی چې دا شای ورکو دغه نه به نور خلک عبرت وخلی بل سړای چې شی پیدا کی هغه به مسلمانی پر ور کی زول په ګاټه بینه تی وي والسلام ډیر مننه ماشاالله قدر منشي الله دې ستاسو قدر وکي ستاسو د خوږو خبرو مشکور یم رونو هر لمحه هر غړی هر ټیم با ان شاء الله العزیز زمونږه او ستاسو د پروګرام یا د ویډیو یا د یو علاقې ته تک مقصد بم زمونږ دا وی چې منګل د کې داسې هیرې داسې رونه داسې قیمتې لالونه مخې ته راوړو به سیت نسیت د کشرانو د پاره او به سیت د خدمت نور ملګری هم ناستی دور سره مخاطب کومه دا نور رونه مناستی حضرت علی دے وس راغلے دا پاکستان نا 175,000 دے ٹکٹ اغستے دے دا بدر رونه می دا افغانستان سیمے دے درون پختون دے خاغلے پختون ناصر دے تک تکم زیرو را دا رونه می دا وزیرستان دے دا بلم وزیرستان دے نا یا پاک یا یا مراد حضرت یو کاو دغه راز ما بل تر څه کم زیرو را تور جڑے تا منی و تا چی کور دے تور جڑے درا منی پیسے رانا ما والے ٹسٹو نے میں اکڑو چاچا تم کا کہا کہو چاچا کدھر کہو کڑے لکے دے ہو پنجاب کڑی جگہ اچھا بہاولپور درد بہاولپور دے او دغا مراد خان دے پشاور دے جی جی دا دا ویڈیو دا دے رو ویڈیو سر شیئر کوم انشاءاللہ نن باغ ویڈیو جوڑو مگا خدای پاک تا منظور ہوا دے رور چکا ما قربانی ورکڑے دا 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 سلی تا دا صبر تم سلام دے اگا ویڈیو برا سر شیئر کوم انشاءاللہ العزیز کا اللہ تا منظور ہوا پا کول دے در مزیدار دے نر کار دے کڑے دے او کسی نہیں کری دی ماخ کسی نہیں کری دی نر کار دے کڑے دے مردا ملک سړی دی بٹن مټنو والا نه خیر خبره ولې ته خو غړ ولې دغه سیګرزی اصل کې خبره دا ده کنه تاسو په دنیا کې چرته هم ملنګ بادشاہ نه لیدلې ملنګان بادشاہ نه خو خي بادشاہان ملنګان کیږي بادشاہان ملنګان کیږي خو ملنګ بادشاہ نه خوږي خو نه خوږي ولی چې بادشاہي کول شي دا ځان له ټینشن غستري پردي غمونه ځان ته تللې او ملنګې کیسه شه ده ملنګې کی یو سکون ده بده کې بای یو بیغمه ژوند ده بده کې یو بیغمه خوب ده ته پوه شي نو دا هغه ملنګانو کې دی اوس درې دی خدای صبر ورکړي په خپل موبایل کې دا ویډیو لګول نه خوله کې دا خبرې به خامخا وره په خپل موبایل کې ویډیو لګولې دا دا نور ورو سره مخامخ کومه مسافرې ده خپل نمبر رو لے گا جی سعید سے وہ سعید
سید عالم خان سے بہت زمان نمبر دی پیچ کی دیرو نا 0533 111 437 زمان نمبر دے خوس پہ کال لگا وے زگر ٹائم کے بل موبائل پہ دے رکھے دے اما صدق یوں موبائل لے باگے منے ویڈیو سٹارٹ تا مقصد می دای د جمعہ ماس خوتنے دے تو درون منزونا کڑی دے خیر الحمدللہ چ وس تاس سر گپ شپ لگا مشغول شو لسا تا منٹا پنزا منٹا زگر چ مسافرے کے فرورا د خپل جان سر جن نہ پوکلی کی نہ پ مسافرے کی کی مندل لگیو بولتا ناستیو حضرت علی چشوی اقل مغواړه بخت واړه رحمان اقل مند بختور غلامان دی هو ډیر خدای ارشاد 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 وای چې بجن کیا چوی خخ کانی تلاس اها متی روز دا غ پرنګ لباس ته مطلب آشنا خو یو سړی له بسته او به مطلب یاران منی سپچا وا ډیر خدای ډیر خدای مغرا پیګی چر دلاړي خط فاروق را والا زما در سره ډیر لازمی کار دی بالکل سید عالم صاحب تاسو ته خپل نمبر وو ان شاء الله چې زمنګ دوا سو رور دی پنی مشپ منیم حاضر دی ان شاء الله پوش وکنه او الله دیو کی چې تاسو خدمت زمنګ پوش کی منګي وکو تمام احباب ایک دفعه درود شریف پڑھے ډیر خبره دی ان شاء الله ضرور ان شاء الله درود شریف یو ول ډیر بهترین خبره ده صادق الله صاحب یقینا ستا خبره د ستاینې وړ ده د ټایم کې تقریبا سره پاس سل کسان موږ سره په پروګرام کې دي نو ټول یو ځل وین تاسو دوام الله اجر عظیم درکې او هغه ته هم ثوابونه میرا شي ښه خبره ده خدا یو ورور ده تخیمه راز محمد صاحب شاد رده بل نه پټ شوی دی خیر بار دغه چې کیمرې ته برابر مخامخ کیږي دته د کور نه ټلیفون راغی وی چې وروره خرچه راولېږه دو وینا کو تاسو خبرې وځو خوستلې او مسپتال د ټیسټ مګو تور جړې مې ده مانه پیسې نه واړې پوښوي الګر امو خامخ شو تور جړې والا پرشته شي ده کنه خط نور څه خو ته نور څه شرګه کنه وزیرستان ملکه وانا سن شو صاحب بیماری صح بیماری څه چل دی لا لا شفا در کیسه مرز دی پګړه ز په دې ځای ده منی په رن سایډ منی ده الله دې رحم وکړي یار الله دې شفا درکړي ورونو دې ورو ده پاره دوا وکړي صحیح ده او پروګرام به اختتام په لبوزو جړیو له تاسو وکړه دا غشرا ور واپس پاسې داو د دې ورو ویډیو سره شریک کوم ان شاء الله خو د نزد ویډیو کلیپونه لم پای کې به ډیټینګ کوم د دې ته سودان به توغه په دې چې کوم سخت تیر شوی د پروردګار دې په نوم انسان نه دی ری خو د صبر او سلې دې ته سلام پېښ کوم دا ویډیو بل سره ضرور وګوره مخکې به سره شیر کړئ په نیت د ثواب او په نیت د مسافرۍ د مسافر او هغه ورونو د پاره چې د کمرور په سر مې درد راشي کور ټلیفون کې مور زما په سر درد دی مالک ستا خو په سر درد دی خو لکه مور غریب به بیا تر هغه پوري بیا غریب نه چې خوري نه بروټ نه بچې سکې نه بروټې خوري سو پرې ته مخامخ لیدل نه نو بار حل لور ته خاد او باد نه دعاګانو کې من یاد لري چاچا پختو اوري چاچا دا دې ګره پختو اوري پختو د غانه سن رہے ہو ٹھیک ہے چاچا کوئی گل نہیں شاعری کرو چاچا کوئی شعر تو سناؤ چاچا شعر کوئی اقبال دا شعر سناؤ پوچھتا ہوں بولو مشکل نہیں ہے کچھ بھی نہیں آتا کیوں کمپیوٹر خراب ہو گیا کب کب چھٹی تو اس نے موش پہ آج رکھا کاٹی ہے میں نے زندگی جبر کی طرح ارے واہ نہ جانے کس جرم کی سزا پائی کچھ یاد نہیں ارے واہ بہت خوب جی بہت خوب بہت اچھا ڈیر خدے زندہ باد ڈیر خدے سمجھتا ہے نا ڈیر خدے ہاں بہت اچھا خواہ نو دا درونو مسافری د مسافرۍ ژوند په دې کې روره هر قوم هر جبه هر رور د هر ملک والا دا سي دا بسخ په دې کې روره په محبت خو دې دا زما غرور دی غه خیال کې په فیسبوک باندې سوخ کې ډېر زیات جګړه روانه وي یو بل شبه کنزل دا زما دا وطن رور دی خو سپ محبت د سره د پښتو دی دوسه اکثر خان د لږ زما د تاسو غوړې تاسو زهره کې وا دی وي تاسو نه مونږ یریګو دوه ما باندې خبر راړې زی په دوه باندې خبر راړو ما دا مقصد نه دی خبر دار چې رونو غره مونږ ټول رونو
قسم دی مسلمانان چې سونه ټول یو بدرونه دي او بہادر سړی همیشه د پاره ورځه د کنزل نه کوي بہادر سړی با مخامخ ورځي سمندر نه هیڅ دی او چرته شور نه کړی چې سمندر نه هیڅ ما معمولی غونې خوړګي چې روزي کنه معمولی خوړ دا درزارې رکړې بای بای یم خوځای ما الان کې د خوړ په سمندر کې سویم ده هیڅ هیڅ نشته بګی کنه قطرې برابر هم نه دی نو همیشه د پاره زمارونو کمزور سړی با کنزل کوي دوړه د باو بکی کم سړی چې سینه لري د غره غونده کې کم سړی چې سوچ داس بری لري کم سړی چې خطر بیت لري کم سړی چې حکم سره تعلق لري اب چرته کنزل نه کوي که یو خبر رام شي مخامخ پر سړی چې روته ما دا خبره کړې ولې دې کړې و سم سلام هغه د سوي لګیږي په سینه باندې ګولې خوړ او چې کم الک روح مګ دیو کو دی خو چې کم سړی پملا باندې ګولې خوړل غواړي ګان واپس د باو نه کوي کنزل وکړي ٹھیک درو نو الله له خاله او اواد او بجلی درا ورادیا څه کې مړه بس ککنه پٹی کی سلام گلے کہ یوں میں گلے وہ تب بند کر دا موبائل ایو میں اس گلا بال آواز سے بند کا دل دا سٹارٹ ہے دا مہاما ہو لے گورے اس نے پہلے ایک سے بات کی نا چاچا پتہ کیمرہ کی سڑا کا سکول ہے کار یعنی کیمرہ کی آواز بل شانی اللہ پاک دے تاسو نور ہم کامیاب کی ڈیرہ من نرو اللہ دے تاسو قدر کی راز محمد سے بس خوب گرا لے رورا ستا میسج به بشیر بو دبرتونه وینر سسی یالا وینر سی وینر غریب وینر خوشته دی غریب غریب کی وینر نشته نو غریب ټای موټای نه خوره کتول دسی وا پتیری خوری زمو دکان اگر کو دکان را لټول تاش کو داسه سو لکه د مګي غون ته لګي بس کړه پپړ را کاږي کړه پتیری را کاږي کړه سیر را کاږي مګي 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 به ته خي مګي د پاره کې سو مونږ وکړه چوها مګي ته چوها په اړه وایي ناشدا خبر اور یہ بگ تے بارے بھی چوہا ہوئی خا نا پر بھی کی ورتا فار ہوئی خا خلق وستی جدا کو ہاں ورا بھی کی ورتا نا تا خول چوہا ہوتا ہوئی خا نور سے میسج درس تر ان دا سرا نا بس رورا خوشار ہو سی کو مخم خانو خا دیرو لکھ دی السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ سعودی عرب خمس مسجد سے الک منگم خمس مسجد نا 90 کلومیٹر کی دا ٹائم دغه دے نور رونا بی خیر رحل و علیکم السلام یا مرحبا انا کانو جخ کی پاسی دیر شو خفان شی پاسم پاسم ہونے گا دے بخبا شی پار مشی طبیعت تی خلی باشا گرام خبیر دکتا دا سڑا دا او پا کراو لے دا ہمی کلیوال لے اپا خیر پا خیر پا خیر خیر ہو رہا ٹک تا طبیعت تی خلی خیر خریت تی خاول لے گا ہو نور ملگریم رالو محفل ډیر زیات خوندور شو کو تاسو خو خی نو اوس په دوسر بنګ داسې ګپو لګو دا کیمرا بکیدو لکه ولای دا مور زامن وې که پوښتنه کوي خو به داسمه کړه دربو ما زبر داسمه کوي واه ما که تاسو پوښتنه کوي پوښتنه داسره مړغه لکه نه وله کستو چا سره لا لاس پنجه وسر لګې یو کس د خیم چې دا بس نه نشم کولی سوکو ازای ما کنه خدای دې فوار کا تا جره وې لاس کو الله سوک دې سوک دې په یو ټوني کې نه الحمدلله دا یو سره مقابله نشم کوم زما نه باندې ته تو ګورم اره کدا بس ګپ یاره نه دا خټو دیو ته راغړو سره ورو یو زه ته خالي دا به دیو سړی تم چر کړې کو زما دې کلیوال ته کسنګ روا او دستا کلیوال دې ګره خان او کنه ها دا خو دا رډن ډېرې دې روا اره ډن ډېرې نیاز محمد وی دا کیمرا خو خدا او غب لگون دا ملګری دا د جمیش پره اوري کی دو سره مشغول شو ستنه زده کو ستنه و ورو کنه سلامونه رورا محفل موډر مزیدار دې ډېر مننه خیال کریم حقیقي سبب دې مننه قدر من شي محمد خان محمد السلام علیه و علیکم السلام السلام علیکم بھائی ډېر مننه بس خو زندگی مو پلاس ناراضی رانا هم تغسی روانه ده ډېر خدای رورا ډېر خيستا او پړه پوره شي څنګه بند کما ټول یو بند وا تاسو غپ لګوي بس ته تاسو دا غپ ګیم وته مخه مرزه ګیم ولې
خا ډیر حجی داس چله چې کستاس خوخه پرونه ختم پر وضو الله را د خاد او آباد او بریلی دره دا ملګری گیم شروع کین انشاء الله دا گیم به راز کورو صحیح ده منګ به ګورو تاسو به نه ګورې ځکه اوس کې د تاسو به گیمونه شروع کړي گیم مې نس ټایم ابس تر ولی منګ له پکار زده د ګوګل په دور کې د یوټیوب په دور کې د فیسبوک په دور کې منګ له هغه زونه کتل پکار دي کم نه منګ ته سنفه او فایده راځي نقصانات نه نو گیمونه هم پکار دي خو به هر حال ټول رو ته دا خواسته کوشش کوي کوشش وکړي چې هغه کار وکړي تاسو ته حاصل کړي دوبه زما سره جګړه کوي چې کله زه کیمرا بند کړم زما سره مستقل جنگ دی ماته پته ده الله را د خاد او باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ